ستړي مشه دا پروګرام واشنگټن ټو خیبر دی د واشنگټن ډي سي نه زه رحمان بنرایم د بخښنې نړیوالې ادارې یا امنسټي انټرنیشنل د پاکستان غوښتي دي چې زر ته زر دی په شمالي وزیرستان کې په خړ کمر چک پوسټ د پی ټی ایم د فعالانو د وجل کېدو خپلواکه پلټنې وکړي د بخښنې د نړیوالې ادارې د جنوبي ایشیا څېړونکي رابعه محمود ویلي دي کچري دا راپورټونه سم وي چې پوز لاریون کوونکي په خپلو ډزو وجلي نو دا به له نړیواله قانون ښکارا سرغړونه وي د پښتون ژغورنې غورځنګ د قومي اسمبلې دوه غړي محسن داوړ او علي وزیر د شمالي وزیرستان په خړ کمر سیمه کې د ځایي خلکو سره روان وو چې پرې ناتاره ډزې وشوې پی ټی ایم وايي دا ډزې ورباندې پوز کړي او تر دې دمه نږدې 14 کسان وژل شوي او تر 40 ژوبل دي خو پوز وايي ډزې په ځان د حملې په ځواب کې کړي په دې پیښه په ټولنیزو رسنیو کې د پوز او حکومت سخت غندنه روانه ده او مدني فعالان دغه پیښې د عدالتي کمیشن او پارلماني کمیټې د لارې د پلټنو غوښتنه کوي دغه پیښې په وخت پوز جنوبي وزیرستان د قومي اسمبلې غړي علي وزیر سره د اتو نور ملګرو نیولې دي علي وزیر پولیسو د قتل اقدام قتل ترهګرۍ او د حکومت خلاف د سازش په شمول د یو شمېر نورو سنگینو خلاف ورزیو مقدمې درج کړې دي علي وزیر د مې په 28م تاریخ په بنو کې د ترهګرۍ خلاف عدالت ته وړاندې کړی شو او عدالت هغه د اتو ورځو لپاره امنیتي مامورینو ته په جسماني ریمانډ وسپارلو په ټولنیزو رسنیو یو شمېر فعالانو دعوی کړي چې په علي وزیر د نیول کېدلو وروسته پوز سخت تشدد کړي او هغه ناروغه هم دی خو پوز دغه دعوو په هکله څه نه دي ویلي د شمالي وزیرستان په خړکمر سیمه کې د پیښې رامنځته کېدو وروسته د جنوبي وزیرستان انتظامیې په علاقه کې دفعه نمبر 144 لګولې او په هر ډول ګڼه ګوڼه جوړولو او جلوسونو یې بندیز لګولی دی بل لور ته تېره شپه په بنو کې د پښتون ژغورنې غورځنګ یا پی ټی ایم غړي او یو ځای جرنالیست ګوهر وزیر هم پولیسو نیولی دی هلته د محسن داوړ په مشرۍ کې د شمالي وزیرستان په مرکز میرامشاه کې احتجاجي پرلت هم روان دی د پی ټی ایم په ضد پوز تازه خونړي عملیات په داسې حال کې کړي دي چې څو ورځې وړاندې د پاکستان د سینټ یوې ډلې د پی ټی ایم د مشر سره لیده کاته کړي وو او د پی ټی ایم د غوښتنو منلو لپاره یو سیاسي لارې لټولو اعلان کړی و د پاکستان په قومي اسمبلې کې په شمالي وزیرستان کې د ریاست لخوا د طاقت په کارولو نیوکې هم شوي او خبرداری ورکړی شوې که د اولس شکایتونه د خبرو اترو د لارې ونه منل شو نو دا به د هیواد سلامتیا ته نقصان ورسوي په قومي اسمبلې کې د حکومت مخالفه ګوند مسلم لیگ نون غړي خواجه آصف خبرداری ورکړي چې اوسني حالات که د خبرو اترو د لارې سم نشو نو د بنګال په شان حالات بیا جوړېدای شي په دې پیښه که څه هم په ټولنیزو رسنیو په پوز او حکومت تنقید روان دی خو د پاکستان په بدباتو کې په دې هکله یوازې د پوز دریځ ته ځای ورکول کیږي او پی ټی ایم د پیښې ذموار بلل کیږي د پاکستان ځینې سیاسي مشرانو او خبریالانو د شمالي وزیرستان په پیښه د پاکستاني مطبوعاتو کردار یو اړخیز او شرمناک بللی دی په ټولنیزو رسنیو د پاکستان په میډیا په ټکونو کې ویل شوي دي چې مطبوعات د شمالي وزیرستان د پیښې خبرونه داسې ورکوي لکه په 1971 کې چې د هند نه د بایلونکو جګړې په وخت ورکول اوس یو بل تپوس کوو د څېړونکي او خبریال شمیم شاهد نه دا تپوس کوو چې آیا دې پیښې سره په پوز فشار سیوا شو ځکه چې خو په سوشل میډیا باندې په ټولنیزو رسنیو باندې په پارلمان کې او په نړیوال کچ باندې یعنی امنسټي انټرنیشنل ایچ آر سی پی او نور هم د پوز نه د پلټنو ډیمانډ کوي تاسو فکر کوئ چې په پوز د دې پیښې سره فشار سیوا شوی دی په دې کې څه شک نشته چې دې سره د پاکستان او په حاکمانو باندې په چارواکو باندې ډېر زیات فشار دی د هغې غټه وجه دا ده چې هغوی څومره الزامونه لګولي هغه ټولو سیاسي ګوندونو
عوامي خلکو او نورو خلکو او بهرنۍ دنیا هغه مسترد کړو او هغوی دا ووایي چې دا به بېګناه خلکو باندې تشدد شوی دی نو په دې وجه په هغوی باندې خو ډېر زیات فشار دی زما د معلوماتو مطابق اوس هم محسن پسې جرګه لېږلې وه ورته ویل چې تاسو دا صبر وکړئ موږ ته یو هفته ټایم راکړئ او دا چې څه شوي دي موږ تحقیقات کوو خو هغه محسن ورته ویلي دي چې زه تر هغې پورې څه نشم کولی چې تر څو نور ملګري نه راغلي او د پارلماني کمیټه چې کومه مطالبه شوې ده زما اندازه ده چې دا ډېره صحیح ده خو د حکومت او بالخصوص د پوځیانو په پارلمان په ممبرانو باندې اعتبار نشته نو ځکه هغوی دا مسترد کوي شرم شاهد صاحب دا هم راته وایي چې په پاکستان کې پارلماني مشران سیاسي ګوندونه او یو شمېر څېړونکي دا وایي چې اوسني حالات که د خبرو اترو د لارې سم نه شو نو یو بل بنګلادیش جوړېدی شي آیا واقعي حالات دغې پلو ته تللی شي رحمان بالکل په دې کې اوس شک نشته چې د تشدد لاره چې کومه ده نو دا ښه خبره نه ده او بل خو ریاست چې کوم دی نو په کار دا ده چې چېرې دا خلک وایولنس هم کوي نو ریاست کې به د امنیت قواوې که هغه فوج وي که هغه پولیس وي نو هغه به پوره هم نه وي هغوی سره د انسوګیس یو ذریعه شته هغوی سره د لاټي چارج یو ذریعه شته نو په کار دا ده چې د ګولۍ د چلولو نه مخکې هغه حربې استعمال شوي انسوګیس یې استعمال کړو لاټي چارج یې کړو خلک یې منتشر کولو په پوره نه طریقه دا کېږي دا څه مطلب دومره غټه خبره نه ده لا امنیت د قایمولو لپاره کېږي نو دا قسمه چې کومه پیښه شوې ده نو دلته کې اوس په پښتنو کې ډېر زیات د دې خلاف چې کوم دی ریزنټمنټ دی او پښتانه چې کوم دی نو دا وایي چې یاره موږ سره هغه سلوک کېږي کوم چې پخوا دې پوجیانو د بنګالیانو سره کړو خو ټیک ده په دې کې ځینې په دې کې څه شک نشته چې ځینې پښتانه چې کوم دي نو هغه د حکومت پلویان دي د حکومت ملګري دي خو دا هم یو حقیقت دی چې زیات پښتانه چې کوم دی نو اوس په دې خبره پوه شوي دي چې هغوی سره زیاتې کېږي په دې ریاست کې او ځکه نن چې کوم دی ګوره پخوا به صرف ملت پاله هیواد پاله ګوندونه چې کوم هغه به دا خبرې کولې نن د مسلم لیګ او د پاکستان پیپلز پارټۍ په شان خلک چې کوم هغه هم راوتي دي هغه د دې تشدد او د دې زور زیاتي او د دې ظلم چې کوم دی خلاف دي په شمالي وزیرستان ته زه په خپل هم تللی ما موږ د ټولو قبایلو سره ناس پاس یو حقیقت دا دی چې زیاتې خو روان دی په هر ځای کې زیاتې روان دی د طالبانو په نوم باندې او د سکیورټي په نوم باندې ډېر غټ غټ او ډېر مخوریز او ډېر سپینروبي چې کوم دی نو د هغوی بېعزتي کېږي دوی سره زیاتې کېږي که څوک مطلب یې د چارواکو خبرو نه مني بالخصوص نن سبا د پوجیانو دا یو خبره بالکل حقیقت دی نو د هغه سره زور زیاتې کېږي د هغه خلاف کاروایي کېږي دلته کې د طالبانو په نوم باندې د دهشتګردو په نوم باندې ټول پښتانه نن سبا بلیک میل کېږي او دا یې خبره یوازې په وزیرستان پورې نه ده بلکې دا په دې ټوله خیبر پښتونخوا کې دا مسله شروع ده په هر ځای کې که هغه د هرې طبقې سره دی که هغه صحافي دی که هغه وکیل دی که هغه په سیاست کې دی هغه سره زور زیاتې روان دی هغه بلیک میل کېږي هغه هراس کولی شي په کار دا دی چې د پارلمان چې کوم ممبران دي خواجه صاحب چې کومه خبره کړې ده په کار دا دی چې په دې باندې زموږ نور مشران نور سیاسي مشران راوخت کینی او دا خبرو کې زه په خپله د پی ټي ایم چې کوم دی د هغې سره نه زما څه تړون شته نه زه د هغې حمایت کوم خو دا دی چې هغې سره زور زیاتې ابلر شوی دی په شمالي وزیرستان کې عام سړي سره عام وګړي ته چې کوم دی د ټوپک او د تماچې ګرځولو اجازت نشته او په جلوس کې ټول خلک چې کوم دی نو هغه دغه شان تش لاس روانو او په هغې باندې فایرنګ کېږي او هغه فایرنګ چې کومه ما یو ویډیو کتلی ده چې کوم فایرنګ روان دی هغه تقریبا 9 منټه متواتر فایرنګ روان دی او د مختلفو غاړو نه روان دي په بېګناه خلکو باندې په کار دا دی چې د دې خو څه دغه وشي تحقیق وشي چې کوم خلک په دا اډر یې ورکړی دی چې چا دا فایرنګ کړی چې هغوی ته څه سزا میلاو شي نو دا والا خبره صفا کېږي د نړۍ په ګوټ ګوټ کې پښتانه د خبرونو لپاره په وایس اف امریکا ډیوا رادیو باور کوي ډیوا په هره اهمه مسله رڼا اچوي د افغانستان او پاکستان په اړه هر خبر ورکوي پښتانه غواړي د خپل ژوند امنیت اقتصاد او صحت په اړه د نړۍ هر لوی خبر نه ځان خبر کړي وی او ای ډیوا زیاده ډیوا پښتنو لپاره د خبرونو باوري سرچینه ده وی او ای ډیوا اوس ګورو چې په دې موضوع په ټولنیزو رسنیو کې څه ویل شوي دي دا به د وړاندې کوي زموږ همکار علمګیر صاحب جی علمګیر صاحب
پولیس صاحب د وزیرستان خړ کمر پیښه کې د عیني شاهدانو بیان او دغلته موجود کسانو ویډیوګانو نه اندازه کیږي چې د پاکستان فوج ډیر په بېرحمۍ سره عام بې وسلې پښتانه په کسته په ډزو ویشتلي او یو شمېر یې وجلي او جوبل کړي دي. د دې پیښې وروستو په سوشل میډیا 3 هیشټیګونو سره ښه ډېر ټویټونه شوي دي. یو هیشټیګ وی سټینډ وذ پاکستان آرمي، دویم هیشټیګ پی ټي ایم اٹیکڈ آرمی پوسٹ او دریم هیشټیګ سټیټ اٹیک پی ټي ایم شامل دي. وړومبي دوه د پی ټي ایم خلاف او آخرنۍ د فوز خلاف یا د پی ټي ایم په تایید کې شو. بندري صاحب د پاکستان فوز لخوا د دروغو ټرول اکاونټونو له اړخه د پی ټي ایم پر ضد باندې هم یو شمېر ټویټونه شوي او د ریپورټونو تر مخه د پی ټي ایم خلاف زیاتره خبرونه او دوی ته د مرګ ګواښونه د پاکستان فوز سر دفتر جی ایچ کیو نه کنټرول سوشل میډیا اکاونټونو باندې کیږي او همدغه شانتي یو اکاونټ فاکس سټارټ ایګل نه په یو ټویټ کې لیکلي شوي. پی ټي ایم تا هم ډېر د یوم تکبیر پر ورځ هغه وخت دا ټول ډزې او مرګ جوب له مخې ته راوړله کله چې د چین وفد هم پاکستان ته راورسېد. دا هیڅ د حیرانتیا خبره نه ده چې تاسو یعنی پی ټي ایم په چیک پوسټه باندې برید هم وکړو او دومره وخت کې مو دومره ډېر ویډیوګانې هم خپرې کړې. دا خبره ټیک ده چې د افغانستان په امداد روان د پی ټي ایم ترهګر د وړاندې څخه تیاری نیولی و. بل اوس ملتپاله مشر اختر منګل په خپل ټویټر باندې لیکي پی ټي ایم باندې شوي برید سخته غندنه کوو. په پرامنه مظاهرچیانو برید چېرې هم د قبلونې وړ خبره نه ده. د پرامنه مظاهرچیانو خلاف د تشدد استعمال د غندړې وړ خبره ده. پښتون ملتپاله مشر او د اے ان پي غړی میاں افتخار حسین په خپل ټویټر باندې لیکي پابندي توره وي کو سپینه تر اوسه پورې بېشماره کلدم ډلو خلاف د پاکستان ریاست یوه ګولۍ نه ده استعمال کړې او په پی ټي ایم باندې د ګولو باران وشو. شیرینیار ایسبزی په خپل ټویټر باندې لیکي بنګالیانو سره هم د پاکستان فوز لخوا داسې روان وو. فوجیانو به هغې ووجل بیا به هم په هغې باندې تورو لګو چې دوی حمله کړې ده. د هغه وخت میډیا هم د فوجیانو بوټان پالش کولو باندې بوخته وه خو کله چې پاکستان مات شو او بنګال جوړ شو نو پس د هغې خلکو خپل کتابونه ولیکل او بیا یې پکې د خپل مکر او د ظلمونو اعتلاف هم وکړو. د پاکستانی خبریال جاوید چودھری په نوم باندې جوړ د ټویټر یو اکاونټ نه لیکلی شوي سینټ د منظور پښتین سره خپلو خبرو لپاره کمیټي جوړه کړه. منظور کمیټۍ ته ښکاره شو خبرې وشوې لوظونه وشو او د مذاکرات وړاندې بوتللو خبرې هم وشوې. د مذاکراتو لپاره راغلي کسان لا د خبرو نه پاسېدلي نه وو چې پی ټي ایم باندې آواز وشو ستاسو وخت پوره شوی دی. دا د سوشل میډیا د دې ونې لپاره مهم بلاګونه. علمګیر صاحب مننه. ګرانو لیدونکو همدا د نن ورځې پروګرام واشنګټن ټو خیبر زموږ خپرونې په ویبپاڼه www.voadnews.com هم کتلی شئ. اوس زه د پروګرام کوربه رحمان بونری اخلم اجازت. خپل خیال ساتئ.